على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل الصلواتك بعدد معلوماتك بارك وسلم عليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا اغفر لي ولوالدينا ولأساتذتنا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولمن حق له علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعا کیجیے کم میں فلش سونا مرگری راغلی خدا ټول ته په هر قدم اجر عظیم ورکا. سمقصودونه زړه کې خدای د ټول مقصودونه پورا کا. سونا بیماران د اسلام دی الله دې کورونو کې اسپیټالونو کې سړی کا خزي اوس یو نوجوان چې والده سي باندې بیمار ده الله دې ټول ته صحت ور نصیب کړي. سونا مردگانان دا اسلام شوی دی خصوصاً دی کندی کی کلی کی ظاہر دی والد سے نور مرگری دیر کسان دی ز بیمار من موجود نو ما اللہ دی ټول تبخن نصیب کی. اللہ دی مخ کے سفر ورطا آسان کی. اللہ دی ورطا قبرون بائچے دی جنت گردئی. اللہ دی وارثان تا صبر جمیل ور کی. دی صاحب چکم خیرات و صدقہ کڑی دا اللہ دے دی صحابونا دا حضوری پاک روح تورسی. اللہ دے دی دا مردہ روح تورسی. اللہ دے دا تمام مسلمانان روحنو تورسی. اللہ دے ورطا قبرونا بائچی دا جنت اگردئی. اللہ دے وارثان تا صبر جمیل ورکی. سونا مرگری راغلی کلی دی حاضر دی مولی سیب تم تو کہ انشاءاللہ پاک ورطا پا ہر قدم اجر عظیم ورکی. اللہ دی دین دا خدمت تا پارا دیر عمر ور نصیب کی. اور اللہ دی زمانگا تاسو ټولو پا گناہونو قلم دا پھرا کاگی. مسافرو تا دعا کی چا اللہ دا خپل وطن اسباب برابر کی. اللہ دی علتا دا خوشحالی زندگی نصیب کی. اللہ دی منگا تاسو ټول پا جمع حرم شریف تا بوزی. چاچ سا حجتونی سڑی دی خزی دی خدا دا ټول حجتونا پورا کا. دا حلال رزق اسباب برابر کا. سرزمگے محتاجین بچ کا. منتم دعا کی کور کی بیماری چل پاک منتم صحت را نصیب کی. اللہ دے طول مریضانوں تا صحت ورکی. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. کم مرگری ملمانی دی تخانی تلان دلات شید